رمضان کے سرسایہ واجب ہو گرزولا ضروری ہو گرزولا چھ پا دے سرا پا رمضان کے چکم گناہو نشیوی دی کمی غلطیانی شیوی دی چھ آغا غلطیانی زپا دے صدقت الفطر سرا آغا زائلہ کم آغا ختمی کم تو پا دے وجہ بندی اللہ تبارک و تعالی دا سرسایہ لازم گرزولی دا ضروری گرزولی دا پہ حدیث پاک کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی طہرتن للصائم من اللغو والرفث چدا سرسایا دا ذکر ضروری دا چدی سر دا روجہ دار نہ چکم اللغو بیکارا فضل خبری شیوی وی پر روجو کی نو اللہ تبارک و تعالی دا سرسایا دی هاغه خبرو نہ دا طہارت او دا پاکیزگی ذریعہ او کرزے هاغه خبر پ اللہ او انتی صفار کی او دیما وجہ نبی علیہ الصلات والسلام دا بیانی وطعمت للمساکین چھ پدی سر دا غریب و غرباو دا روزے انتظار ہوشی مالدارا سرسایا ادا کی نو غریب ہم دا اختر پا خوشالو کی پدی معاشرہ کی دی خلق سر برابر شریک شی تو دا دو فیدی نبی علیہ السلام دا زکاة الفطر دا صدقۃ الفطر بیان کری دی بیا دا سرسایا دا صدقۃ الفطر دا تا چا چا صدقہ پا انسان باندی واجب دا نو یاد ساتے چی پسڑی باندی اخپل سرسایا او اخپل دی نابالغ اولاد سرسایا اخپل دی معذور دا غریب اولاد سرسایا دا پا ہر سڑی باندی واجب دا لازم دا چی دی با اخپل سرسایا او منا کی او دا پنگرانے کی چکم دا نابالغ اولاد دی کم معذور بچی دی یوی سرسایہ ہم دا پلار پا ذمہ بندی لازم دا چکم بالغ بچی دی نو که بالغ بچی مالدار روی نو بیا دی سرسایہ پا پلار بندی لازم ندا اوی با خپل سرسایہ پا خپل ادا کی او کنا بالغ بچی ہم غریب وی فقیر دی اوی سرا دی ادا کولو سنوی نو دی بالغ بچو سرسایہ ہم بیا دا پلار پا ذمہ بندی دا دا خزی سرسایا دا خاون پا ذمہ باندی ندا خزا با اخبال سرسایا پا اخبال ادا کی ہاں که خاون احسانن یا غیر طرفنا ادا کول غواری ادا کولی شی لیکن پا حق باندی واجب او لازم ندا دریم مسئلہ دا چی سرسایا مقدار سدے نو یاد ساتے عزیزان و محترم پا اسلام کی پا دین محمدی کی تا سلور و شیزونو سرسایا ورکول شتا دے یا غا سلور شیزونو پخپل ورکی یا دی اغوی قیمت ورکی تا غا سلور شیزونو کی اولانی شیز غنم دی گندم دویم شیز وربشی جو دریم شیز کجوری او سلورم شیز کشمش وسکی ددی سلور و شیزونو سرسایا پا اسلام کی روا دا جائز دا اس ددی مقدار سرے تو پدی سلورو کی چکم غنم دی یاغی مقدار نصف سا پا احادیثو کے بیان شوی دی نصف سا احتیاطاً پدی زمانہ کی دو کلو ریاغی نے جوڑی گی تو کہ یو سڑی دو کلو غنم ورکول غواڑی ہم جائز دا یا دا دو کلو غنم و قیمت ورکول غواڑی نو ہم جائز دا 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 پارا روا دا او دا نور دری شیزونا کجوری وربشی او کشمش دری مقدار پورا سا دی پورا سا نن سبا زمانے کی زمان فقہا زمان علماء لکی چراغی مقدار سلور کلو گرام دے احتیاطاً پاوکم جوڑی گی لیکن علماء احتیاط پا کی شاملی سلور کلو گرام دا سا مقدار دے لیکن یو سلی کجوری ورکول غواری نو سلور کلو بورکی که وربش ورکول غواری نو سلور کلو بورکی او که کشمش ورکول غواری نو سلور کلو بورکی یا دا سلور کلو قیمت بورکی دا خو مقدار شي دا کلو حساب سره نن سبا زموږ علماو د دې قیمتونه بیان کړي دي د غنمو قیمت او د غنمو لحاظ سره سرسایا که یو سړی قیمت سره ادا کول غواړي نو نن سبا د هغې قیمت 300 روپۍ دی که دې 2 کلو غنم ورکول غواړي هم ټیک ده او که نه قیمت ورکول غواړي نو بیا به قیمت د 300 روپو په شکل کې به ادا کړي او کجوري د هغې قیمت کدی ورکول غواړي نو نن سبا د سلورو کلو د کجورو چې کوم درمیانه قسمه کجوري دي د هغې قیمت 1800 روپۍ جوړیږي
او کدی وربشو سره خپل سرسایه ورکول غواړي د وربشو په قیمت سره ادا کول غواړي نو بیا 720 روپۍ د وربشو د سلورو کیلو قیمت جوړیږي او که یو سړی کشمش سره الله ولا مالی طاقت ورکړی دی و سات ولا ورکړی دی هغه چې زه د کشمش حساب سره د وسکو حساب سره خپل سرسایه ورکول غواړم نو یاد سلور کیلو وسکی ورکی یاد سلورو کیلو وسکو قیمت چې هغه نن سبا 2400 روپۍ سلیری 100 روپۍ جوړیږي چې په هغې سره فی کس دا سرسایه ده دا د یو کس سرسایه ده غنم و لحاظ سره 300 زمنګ معاشره کې عام طور باندې د غنم و لحاظ سره ادا کیږي نو د غنم و لحاظ سره د فی کس سرسایه 300 روپۍ جوړیږي